نړیوال بانک د افغانستان د اقتصادي وضعیت په حق له یو رپورت کې ویلي چې په افغانستان کې د خوراکي او غیر خوراکي شیانو په نرخونو کې تیزی سره کمښت له وجې د 2023 کال په لومړۍ میاشت کې ګرانی په کلیز بنیاد منفی 10.2% کمه شوې. د رپورت تر مخه دې چارې د بېوزله خلکو سره لږه مرسته کړې، خو په اوږد مهال کې به د لوی اقتصاد د زیانمنېدو او د غربت سبب وګرځي. د اقتصادي چارو پوهان د نړیوال بانک رپورت د اندېښنې وړ بولي او وایي چې د خلکو د اغېستو توان کمېدو سره به د هېواد اقتصادي حالت نور هم خراب شي. د خلکو د توکو د اخیستلو چې کوم ځواک ده، کومه وړتیا چې ده، هغه هایسته هایسته کمې شوې ده او نور هم د کمېدو خواته روان ده. د دې دپاره ډېر زیات دلایل دي، او یو دلیل هم دا ده چې د خلکو د کار او د آمدن د کوم عاید چې لارې وي هغه لارې یا بندې شوي دي یا هم کمزوري شوي دي، او کوم پخواني عایدات چې و په هغه اندازه باندې اوس عایدات نه لري. د نړیوال بانک تر مخه د دې حالت دوام به د اخیستونکو لخوا د توکو اخیستل ودروي، سوداګري او سرمایه کاري به کمه شي، اقتصاد به وده نه کوي او بېوزلي به سوا شي. کارپوهان وایي د اقتصاد ښه کولو او د بېوزلۍ مخنیوي دپاره مهمه ده چې د هېواد نه وتلې پیسې واپس افغانستان ته راوړی شي او خلکو دپاره د معاش ګټلو زمینه برابره کړی شي. څنګه خرید د توان د خرید زیات شي، هغه په کار باندې ډېریږي، یعنی غربت په پیسو ورکیږي، په بل شي نه ورکیږي. او پیسې د افغانستان شاوخوا 200 میلیارد ډالر یا بلیون ډالر د افغانستان نه وتلي دي. دغه پیسه باید کور ته دننه راسي، افغانستان معدنو باندې تحرک راسي، د افغانستان په ځمکه باندې تحرک راسي، د ځمکه زراعت ځمکه وویشل سي، ځمکه په اصطلاح یو میکانیزم ورته جوړ سي. په رپورت کې ویلی شوي چې د افغانستان اکسپورت د تیر کال جنوري په مقابله کې 15% کم شوې او د وارداتو یا امپورت کچه هم په دې موده کې 3.3% سیوا شوې. نړیوال بانک وایي په 2023 کال کې د افغانستان واردات 625 میلیون ډالر ریکارډ شوي او د کال 2023 په جنوري کې کچه 813 میلیون ډالرو ته لوړه شوې. د اقتصادي چارو پوهان وایي د صادراتو په پرتله کې د وارداتو کچه لوړېدل هم د هېواد اقتصاد ته نقصان رسوي. نو کله چې د وارداتو کچه صادراتو باندې زیاته وي، نو په دغه حالت کې هم موږ اقتصادي رکود سره مخامخ کېدلی شو، ځکه د دغه بیلانس چې کوم یو ده، دا کسر چې ده، دا باید آهسته آهسته ختم شي او بالاخره صادرات په وارداتو باندې زیات شي. د نړیوال بانک په رپورت کې دا هم ویلی شوي چې افغانۍ د 2023 کال په جنوري کې د 13 میاشتو د پام وړ لاسته راوړنې وروستو د لویو کرنسو یا پیسو پر وړاندې ارزښت د لاسه ورکړو. عبدالرزاق، وایس اف امریکا، ډیوه، پېښور.